دا زمون سره وین دی زمون سره چې سونه ګولډ او پلاتینیم نیټیو ایلیمنٹ دی هغه زمون سره ټول پدې کې ډیپازټ دی زمون سره په سټریم یا چینل وغیرہ کې ډیپازټ یو سایت کې دې په ذریعہ په وو په ذریعہ زمون سره مومنٹ کې راځي زمون سره چینل تراشي نو چینل له زمون سره په یو سایت یا په بانک کې زمون سره ډیپازټ شي نو په هغه په ذریعہ باندې مونږ دا بیا زمون سره په یو دی پام کې زمون سره راوخلو را کچرا بیا مونږ دا دی ماشين ته واچو په دې کې چې سونه زمون سره غټ وغیرہ پارټیکل دی هغه زمون سره دینه چان شي او په دې کې زمون سره نور چې سونه ایلیمنٹ دی لکه زمون سره پلاتینیم شو نیټیو ایلیمنٹ شو دا سیلور شو کاپر شو دا زموږ سره په دې کې را روان وي چنيږي نو بیا موږ یو غټ میګنیټ راوخلو نو ګول چې زموږ سره سونه دی نو هغه زموږ سره میګنیټ نه راوچتای نو دا غي په ذریعہ دا زموږ سره دلته په دې جال سیو کې را روان وي نو هغه په ذریعہ موږ ته میګنیټ ورو او باقي چې سونه ایلیمنٹ دی هغه تر اوچت شي او ګول زموږ سره په ور پام کې پاتې شي. ثانک یو.